بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو او اوریدونکو، تاسو آریانا ټلویزیون په ټوله نړۍ کې په ژوندۍ بڼه ګورئ. زه خوشاله صفی ستاسو په درنه خدمتو چوپړ کې یو. ځو د خپرونې بل میلمه، زموږ د خپرونې بل میلمه تکړه میلمه دی، جناب ډاکټر صاحب حیات الله حاتی، چې په ترکیه کې ژوند کا. جناب ډاکټر صاحب حیات الله حاتی نړیوال ترینر دی او همدارنګه د ظرفیت جوړونې په برخه کې سلاکار یا مشاور. ډاکټر صاحب ستړی مشي خیر اوسې ګران اصفي صاحب، تاسو ته ستاسو ټولو درنو همکارانو او ټولو لیدونکو ته نیکې هیلې سلامونه او مننه ستاسو د بلنې. په دې وروستیو کې په کومو کارونو باندې بوخت یاستئ جناب ډاکټر صاحب؟ چیرې تللی وئ؟ کومو هیوادونو ته مو سفر درلود؟ د کورونا نه مخکې زما افریقا ته یو سفر و ګران اصفي صاحب. نو زموږ ټیم د هلته د یو کمپنۍ د ډیولپمنټ دپاره تللو چې بس قرنټین شروع شو، نو بیا چېرته نه یم لاړ ګران اصفي صاحب. دغه خپل ظرفیت څنګه کولی شو جوړ کړو ډاکټر صاحب؟ لومړی خبر خو دغه ده ګران اصفي صاحب چې خپل ځانونه وپېژنو مونږ چیرته یو. دویمه نقطه چیرته تلل غواړو، چیرته مونږ غواړو چې انتقال شو. زمونږ شالید شی دی او موخه هم څه ده. البته موخه تاسو ته معلومیږي چې لوی موخې دي یا متوسط دي او وړې دي، ټول ولیکل شي. او درېیمه نقطه دغه ده چې هغه شی چې خنډونه جوړېږي د پیاوړتیا او د پرمختګ خنډونه جوړېږي، د هغې مخنیوی څنګه وشي. کیدای شي هغه خنډ د داخل کورنۍ کې وي، کیدای شي د انسان په کار کې وي، او کیدای شي د انسان په وظیفه کې وي، کیدای شي بل چېرته وي. نو هغه خنډونه د منځ وړل او د ټولو نه مهمه مسله دغه ده چې د انسانانو پلان دقیق وي او پلان یې تطبیقي وي او حقیقي وي، البته د وهم نه خالي وي. تاسو همیشه وایئ چې یو وهم دی یو حقیقت دی. که دې موضوع باندې تم شو چې وهم څه دی حقیقت څه دی، د بیلګې په توګه مثلا ځینې انسانان دي مخکې د دونه چې خپل ځان وپیژني او خپل استعداد کشف کړي او پیدا یې کړي او وپوهېږي چې زه څومره پوهه لرم، زما ژبه، زما قلم او په ټوله کې زما ظرفیت او وړتیا څه ده، زیات توقع لري. یعنې د ځان د استعداد نه لوړه توقع لري او وایي چې مثلا زه غواړم وزیر شم، زه غواړم معین شم، زه غواړم سفیر شم. دا په داسې حال کې ده چې تر اوسه مثلا مامور هم نه دی، عادي کارمند هم نه دی د یوې ادارې. څنګه کېدی شي چې فراشوتي یا هوایی سفیر شي او څوک یا وزیر شي؟ آیا دا وهم دی که حقیقت؟ اجازه راکړئ چې تاسو ته زه یو بیلګه تقدیم کړم. بله استاد خوشحال آصفي صاحب، د آریانا تلویزیون رئیس او زمونږ ویاړ او زمونږ فخر چې مونږ ورسره ډېره مینه لرو. سلامت اوسئ. که مونږ ته ووایي چې زه غواړم چې اوسني حالت کې چې دوه ډاکټر صاحبان سره جوړېږي، زه غواړم د افغانستان رئیس جمهور شم، تاسو جواب راکړئ دا وهم دی که حقیقت دی؟ دا خو وهم دی، دا خو امکان لري. ډېره مینه ورسره لرو خو ورته وایو چې وروره دا حقیقت نه دی، دا یو وهم دی. که مونږ ته ووایو چې درې کاله وروسته زه غواړم چې زه د اطلاعات فرهنګ وزیر جوړ شم، نو مونږ ورته وایو چې بالکل برافو علیک، دا ډېره ښه خبر ده، ته کولی شي چې وزیر شې. لس کاله دولس کاله وروسته غواړي چې رئیس جمهور شي، نو مونږ درته وایو چې بالکل ته کولی شي چې ته رئیس جمهور شي. خپل یو پلان باید ولرې، خپل د ضعف نقاط هغه ته باید نور هم پیشرفت ورکړي، جوړې کړي، قوي کړي، او د قوت کومې نقطې چې دغه نور وځلوې، او د تا چې کوم خري تا چې کوم چیلنجونه لرې هغه باندې خپې کېږدې، او د تا چې کوم فرصتونه دي دغو نه ته استفاده وکوې، نو تر لس کاله دولس کاله وروسته بالکل ته د افغانستان رئیس جمهور کېدای شي. ولې؟ ځکه وړتیا لرئ، تجربه پیدا کړئ، او سرټیفیکیټ ماستری لرئ، او پی ایچ ډی واخلئ. نو دغه درې مثلث طلایي ورته وایي زموږ په تخصص کې. د هر انسان چې دغه درې عنصرونه ولري، یو ځل بیا تکراروم، وړتیا، تجربه، سرټیفیکیټ. بعضې خلک وایي چې سرټیفیکیټ مهم نه دی. نه، سرټیفیکیټ مهم دی، وړتیا ډیره مهمه ده، تجربه ډیره مهمه ده. نو ته که هر شی تاسو یا بل کوم انسان وغواړي چې یو ځای ته ځان ورسوي، نو په خپل ځان باندې کار وکوي، او لکه د بګۍ آس په داسې شکل باندې په کامل فوکس او تمرکز باندې د خپل هدف په خاطر باندې کار وکوي، او نور یو طرف بل طرف ته تشدد پرېږدي او هر څه ته لاس وروانه چوي، نو بالکل رسېدای شي. زه ورته امضا کوم چې رسېږي. خو که ځوان ووایي
حکومت کې سفیر شم یا وزیر شم یا معین شم او یا هم کوم بل داسې یو څوک لکه تاسو مې راوړل چې مامور هم نه وي نو بیا ورته چې دا وهم دی. جناب ډاکټر صاحب، یو ویژن دی چې شالید او بل میژن دی چې هغه ماموریت دی، کوم یو زیات اړین او مهم دی چې سړی باید تعقیب کړي؟ اول باید ویژن ولرو چې د ویژن د رسیدو لپاره باید خپل میژن لا پیاوړی کړو او سرعت پکې زیات کړو. ویژن دواړه مهم دی خو ویژن ډېر اهم دی، ځکه چې ستا هغه شالید چې ته غواړې ولاړ شې، د تا هغه موخه او هغه هدفونه چې ستا ټول قوت او ستا ټول انرژي اتیا فیصده د هغې لپاره مصرفېږي چې تا هلته ځان ورسوې، نو ډېر زیات مهم دی چې موږ تاسو پلان لیکل شوی ولرو. د موږ تاسو اکثرو وروڼو ستونزه دغه ده چې پلانونه لرو خو پلان لیکل شوی نه وي. زما په نظر باندې کوم پلان که لیکل شوی نه وي او په دقیقو تواریخو باندې بنا نه وي او په حتی په ساعتونو باندې پرواز باندې، زما په نظر باندې دغه پلان نیمګړی دی، دې ته باید بیرته عادی نظر وشي. او که چیرې خپل پلان ولیکو د کاغذ پر مخ باندې، د رواني پلوه هم پر انسان باندې مثبت اغیز کوي او انسان هڅوي چې خپل پلان ته هر ورځ یا هر اونۍ ګوري چې اول کوم کار وکم، دویم، دریم، هغه بیا زر زر سرعت هم پکې راځي، چټکتیا پکې راځي. مایکل گیدبر هغه کارمخکښانو ته خصوصا او ټول انسانانو ته عموما څلور کلیانې ورکوي. هغه وایي چې هر هغه څوک چې غواړي چې یوه موخه ولري، لومړی باید خیال پلو ووایي. خیال پلو دما په نظر باندې موخه ده، هغه هدف دی. البته خاص طریقه لري چې اوس وخت نه دی، کېدای شي بل وخت به دواړه په دې باندې خبرې وکوو. او دویمه خبر دغه ده چې یو انسان فکر وکوي، د فکر نه مطلب دغه دی چې خپل قرم کتابچه راواخلي. البته د خیال پلو نه وروسته، خیال پلو خاص یوه طریقه لري، اتاق سره دننه شي او ځان د هغه خارجي مؤثراتو نه محفوظ وساتي، او بیا خپل ځان د ضعف نقاط او د قوت نقاط، فرصتونه او چیلنجونه ټول ولیکي، او بیا د ضعف نقاط کوشش وکوي چې چینج کړي د قوت په نقاط باندې او د چیلنجونو نه هغه فرصتونه جوړ کړي. چیلنج هغه مرض دی چې انسان په سپین کټ باندې پروت وي او شل وي. چیلنج مرګ دی، د نور چیلنجونه زه نه منم. نور هیڅ چیلنج د انسان په ژوند کې نشته. یعنی تاسو په نظر جناب ډاکټر صاحب چیلنج هغه چیلنج دی چې انسان د مرګ له ګواښ سره مخامخ کوي؟ بله، هغه خطرناک مرض چې انسان هیڅ نشي کولای، دا چیلنج دی. یو مریض ما ولیدو، ما ستا په څه هیله ده په دنیا کې څه کول غواړي؟ و چې زما هیله دغه ده چې خدای ته یوه سجده زه کېږدم. تاسو یقین وکوئ چې دغه انسان دومره فعالیت لري چې ډېر جوړ انسانان نه لري. نو ما ورته ما چې موږ معاق یو او ته جوړ یې، هغه انسانان چې ښه باډي لري، ښه شکل لري، متاسفانه چې هغه او ښه وړتیا لري خو کار نه کوي، زما په نظر باندې چې خطرناک د اعاقه چې ده هغه د عقل او د دماغ ده. او مایکل گیدبر وایي چې درېیمه خبر، ته به خلک خبر کړه، خپل پلان چې جوړ کړ، درېیمه خبر خلک خبر کړه. د اخبار نه هدف دغه دی. یو وخت ما ته ویلو چې زه غواړم چې یو بانک جوړ کړم، ته که د مثال په توګه باندې پنځه کاله وروسته ما ګورې، مثلا یلس کاله وروسته ما ګورې، ما ته وایي چې اتي دغه بانک پروګرام څنګه شو. همداسې نه ده؟ دا د اخبار مسله ده چې انسان پلان ولري او ټول منظم دغه پلان په خاطر باندې کار کوي، نو بیا یو پنځه کاله وروسته او لس کاله وروسته چې به خلک ملګري دوستان ورسره مخامخ کېږي، وایي ستا پروګرام څنګه شو. نو د خلکو د شرم نه هم یو انسان خپل پروګرام کولی شي چې هغه تکمیل کړي. او څلورمه خبر ده چې ته که غواړې چې لیډر شې او که ته غواړې چې کار مخکښ شې، نو دغه درې کارونه وکوه. لومړی خیال پلو، دویم په کامل تفکیر سره ستا دغه د ضعف نقاط، د قوت نقاط، چیلنجونه او فرصتونه ده لیکل، او دریم د خلکو خبره او د خلکو اخبار چې تر څو ته لیډرشپ مرحلې ته ورسېږي. نو په خالي میدان او خالي جوب او خالي مغز باندې خیال پلو آیا ګټه لري؟ یو خو داسې دی چې خیال پلو ګران اسفیسا محترم چېرته کباب خرڅېدو، یو ملګری ورته ولاړ او شکیلا یې ورته ویلو، ښه بچه پوښتنه ونه کړه چې څه کوې؟ زه خیال پلو وایم. زما څو دانې پمپونه دي تیلو، زما څو پروشګاوې دي او زما داسې کارونه دي. یو خو دا خیال پلو دی. یو انسان ډېره حیا دي په کلو کې، په دما تو په کلي کې په خره باندې سړی ناست دی، بس چېرته ځي خیال پلو یا ګونده بار کړی چیرته وړي؟ نه، خیال پلو نه، دا خیال پلو نه دی. خیال پلو خاص طریقه غواړي. خیال پلو باید موږ تاسو شاپرک نه زده کړو. بله، یوټیوب کې تاسو ولیکي چې شاپرک څنګه خیال پلو کوي. شاپرک فکر کولو چې زه یو بوټي باندې ناست یم، په یو شاخ باندې ناست یم،
د امدې شاخ نه زه خورا کوم خیال پلو یو کولو و چې څنګه زه ونشم کولای چې زه وال وزم او د ټولو ونو د ټولو ګلونو زه مستفید نشم. فعلا کامیاب شو. خیال پلو خاص یوه طریقه لري. یو انسان باید اتاق ته دننه شي، اتاق حتی ځان پسې بند کړي، که چېرته یخ وي کمپله واغوندي او که چېرته هوا ښه وي روجایي شی واغوندي، ټول د خپل جسم د ټول اعضا بند کړي، صرف او صرف یوازې عقل ته اجازه ورکړي چې دی فکر وکوي او سوچ وکوي، د نور ټول د خپل جسم اعضا بند کړي، البته خپله د تلیفون او موبایل او ټول هغه شیونه چې دی مشغولوي، البته ماشومان او خلکو ته خو اجازه ورنکړي چې راشي، نو ټول هغه شیان چې دی مشغولوي هغه ټول د خپل ځان لرې کړي او بیا په داسې صفایي ذهن باندې بیا فکر وکوي د خپل دغه کومه موضوع چې لري، د کومه پروژه چې لري، د کومه برنامه چې لري، دې لپاره فکر وکوي. کیدای شي نیم ساعت، یو ساعت، دوه ساعته، درې ساعته، شپږ ساعت پورې هم یو انسان کولی چې فکر او سوچ وکړي. زیات ډېره زیاته مننه ډاکټر حیات الله حتیت د ظرفیت جوړونې په برخه کې سلاکار او نړیوال ترینر دا چې حاضر شوئ زما په چاردیوالي خپرونه کې ګډون وکړئ. ډېره مننه ډاکټر صاحب. ستاسو دوه نه هم مننه کوم مهرباني. خدای پامان. الله مالش. جناب ډاکټر صاحب آیت الله عتیت وا په ترکیه کې له دوی سره مخابره وکړې د ظرفیت جوړونې په برخه کې څنګه کولای شو خپله وړتیا جوړه کړو او خپله وړتیا زیاته کړو او با ظرفیت انسان وسو. دا وا زمونږ خپرونه تر بلې داسې خپرونې چې زه خوشاله سفیس تاسو په درنه خدمت چوپړ کې حاضرېږم. الله پامان. ستړي مشئ.